بسم الله الرحمن الرحیم. په سټیج باندې نوست د مو درانه مشرونه او په دا پندال شه نوست د میش مشرونه زونونه کشرونه په ونه نوال خو د کوم جرأت او د کوم همت او د کوم استقامت مظاهره چې تاسو وکړه په دا باندې تاسو ته آفرین وایي. ملګری خبره چې د هر طرف نه شریکه د هر اړخ نه شریکه خبره به خیر هغه خبره ده نه ډېر ویش تقریر کو نه ډېر د مجلس ضرورت شته داسې که ټول مقررین روغلل دغه یوه خبره یې وکړه او په دا خبره باندې نن د خور د بچي سر خلاص هر یو بچی په دا باندې پوه ده هر یو مشر په دا باندې پوه ده هر یو ځوان په دا باندې پوه ده هر ښځینه په دا باندې پوه ده چې دا ریاست دا د مو خپل ریاست نه ده په دا ریاست چې زه د یو غلام زندگی ته راوړم دا هیڅ چېرې د مو ریاست نشي کېدای. د ګوټ د بیډ د دهشتګرد د فوج مجلس په یو طرف تشریح دي. زه د پاکستان د ټولې سیاسي قاعدې نه دا یو څه ملک دا پښتنه زه نه کوم. زه د پاکستان د میډیا نه دا یو څه ملک دا یوه پښتنه زه نه کوم. زه د پاکستان د سپریم کورټ نه او د های کورټ نه او د ټولې عدلیې نه دا یوه پښتنه کوم چې آیا د مو مړي تاسو ته مړي نشي لیدل؟ آیا د مو بچون چې دا په کوم جبر او په کوم تکلیف او په کوم ظلم باندې مړه شول آیا دا ته ظلم نشي لیدل؟ آیا دا احتجاج چې نن دریمه ورځ دو داسې کوي په دا بارو مشی په دومره غاټ تعداد سره دا ټول قوم اروتلی ده دا د خپلې بچونې د پر انصاف غواړي. آیا دا تاسو ته احتجاج نشي لیدل؟ خو ملګري خبره ډېره زیاته واضحه ده خبره ډېره زیاته صفا ده خبره دا ده حقیقت دا ده چې د ریاست دا د میشتوس خپل ریاست نه ده. میشتوس په داسې غلامو دي داسې کوي دی په یوه رنګ په بل رنګ په میش باندې حکمراني کو او داسې کوي چې دا د پاکستان فوج روغلی ده دا د بل مقصد د پر اندر روغلی دا د غیر مقصد د پر روغلی ده چې دا سوچ و چې کېدای شي په دغه ټیم کې واخ د وطن د مو د خوره ده د وطن د مو د لوس نه وځي دا کلی قوم دا د مو د لوس نه وځي دای د قبضې په نیت د خورې ته روغلی ده او دای یو قبیلس فوج د په دا خوره باندې قبضه کړې ده دا چې ته د چمن نه روانځې په وزیرستان یې ودروې بیا د وزیرستان نه شریش په سوات کې ودروې د نه یو ځای دا څه ده پته شوی چې ده په یوه رنګ یا په بل رنګ څه رنګ په یوه طریقه یا په بله طریقه د شعر بدامني نه وي جوړه کړې بیا د هغې بدامنۍ په بنا باندې دای د خورې ته روغلی نه وي بیا د هغې بدامنۍ ختموونکې په نوم باندې دا یادې کوي د دغې خور استحصال نه وي کړی د لوټ مار نه وي کړی خو تاسو ورته یو ځای وښایي په سوات چې دا اپریشن وکړو په سوات کې امن شته په وزیرستان چې دا اپریشن وکړو په وزیرستان کې امن شته دا ټوله جنوبي پښتونخوا دا ټول بلوچستان دا ټول چمن دا ټول وطن د قبضه کړی ده په یوه ځای چې امن روغلی ده امن نشته نه د امن په نوم باندې دای داسې کوي ارسي نه امن روسل د مقصد ده ځکه چې جان د کاروبار ده
جنگ د کسب ده، دهشتګردي د کسب ده، بدامني وصل د کسب ده، دا د کړۍ جنګونه کړل دا د کسب ده، دا د کسب ده. دې نه علاوه د بل شی ورسي نه، دې نه علاوه د بل کور ورسي نه، د غایو کور ستا ده، د بل کور نه ده. نو دای به هیڅ چېرې په دا خوره چې امن نه راولي. دا خوره چې که امن رسي د میشتوس په اتفاق پرسي، د میشتوس په اتحاد پرسي، په دا شی تړین پرسي لکه نن چې دی دوی خلک کوم کړی ده. او چې څنګه پر د طالب خبره ده په دا شی د ګوټ سره بیټ سره یوه دپاره به یو بیډ وي، بل دپاره به بل بیډ وي، یوه دپاره به یو ګوډ وي، بل دپاره به بل ګوډ وي. بنیادي طور دا د هغه کسبګر فوج چې د خوبره ته راغلی ده، دا د اف ډبلیو والا که تاسو چېرې کتلي وي نن سبا چې چېرې ټکا وي به ته یې وخوري، به چې ټکا وخوري به دا وړې وړې ټکې چېرې د دې نه خلکو ته تقسیم طالب مثال بالکل دغه شی. حکیم کسب چې د فوج ده هغه د به په وړې وړې حصې تقسیم کړی ده. یوه باخره یوه ګوټ ته ورکړي دو، یوه بیټ ته ورکړي، یوه کمانډر ته ورکړي، یوه بل کمانډر ته ورکړي دو. دای د دې خورې طالب به سل وړه د خورې سره که چېرې د تعلق وي، خو زه دا بیایم چې دای ده وجود ده عمل دا د خورې چې د وینې په یو کې دپاره استعمال شوی ده، دا د مودې په ستۍ دپاره استعمال شوی ده. دای چې په هر رنګ ده، یوه د سړي بچای نشته په شخو چې په هر رنګ ده، په هر رنګ، په هر نوم، په هر شکل چې په دا خوره باندې موجود ده، دا د پاکستان د فوج سهولتکار ده. دا د ریاست چې کومه پالیسي ده، د پاکستان فوج چې کومه پالیسي ده، دا د دوی په پالیسۍ چې د ده د سهولتکار کردار ادا کړی ده. دا د فوج د ټوټ کردار ادا کړی ده. دا ټول ټوټون دی ده د ملیشې ته وکړو بلکل یاده سوتی او یوه خبره ده یا په کلاو خوشې اور وي چې هغه وخت تېر شو چې تو به داسې کې خاړه کولول، تو به د خار کې د بدۍ خوستلې، تو به په خار کې باندې ظلم کړو، تو به په خار کې باندې جبر کړو، تو ته به د ډېرو خار کې غږ نه شو کړی. د نن مجلسونه تو اورېدل، د نن د خار کې خبرې تو اورېدلې، د نن تړین نه به ته خبر وې. ایسې تو هغه پلرون دی چې کوم دي، هغه ملکون دی چې کوم دي، ایس په هغه باندې خال کې شپو جار شپو سپینه ورځ غږ کړی ده، شپو جواته غږ کړی ده او شپو جار ورته وایي چې دا څنګه دهشتګردي په وطن شروع غلي دو، دا دهشتګردي ټول وستلي دو. ته خو یې به ګونګی یې، ته خو یې به ټوټ یې، ته میش د خپل تېر کردار دپاره او د خپل ګنده عمل دپاره هیڅ شی را په دا خوره شي در مزید تو ته میش دا اجازات نه درکوي چې ته په دا خوره شي د خپل کردار ادا کړې. دای برسي خلک ته دمکۍ ورکوي، دای بیسې ارسي خلک ته به دا وایي چې میش جهاد کوي، د ورکیز د ورسیخ ته جهاد ته د جهاد غونې مبارک نوم دی بدناموي. ملګري خبره ډېره واضح شوه نه. میرا مشرون دوستي هغه به تفصیلا جامه د سره کوم. زه خالي دا یوه خبره کوم چې بله ورځ باجوا ویلي دي چې میش ته پچار دو چې خپل کیر سره ثبت کړي. دا څه د موږ یو بیان یې ورکړی و. دنیو ته دا تصور دا یې ورکول غواړي چې باندې میش چې د کومې سړی پالیسۍ وې چونکې څومره په جواته شوې ټوله د نیوز نه خبره شوه، ټوله د نیوز نه خبره شوه او د نیوز توس په خبره کړې دا یې د خوبره بچو نه خبره کړې ده چې دا ډبل گیم کو، دا یې د خوبره بچو نه په خبره کړې او دا د نیو چې دهشتګردي داسې کلچارو وستلي دي او ملاتړ یې سیب کو.
اس ځای د میو ته دا وضاحتي نه کو چې موږ خپله پالیسي بدلوي او موږ خپل کیر سره ثبت کوي خو موږ د میو ته دا وایي چې کیر یې نه ده سره ثبت کړی د شمن نه روخړه په وزیرستان نه روخړه تر پېښوره پورې داسې یو شال نه پوته شوی چې ده د ګوټ ته او د بیټ ته او طالب ته د یو نوم په بل نوم د دفتر یې نه وي ورکړي دا نظامي خلک حال د دای وروخلي د میو دای وروخلي چې څرنګه داسې کلاو دا د دهشتګرد ګروپونه داسې کلاو ګرځي داسې کلاو خپل عملیات کو داسې کلاو ګرځي خلک وژني بیا ته څه حقیقت دا ده چې هغه زړه پالیسي دو هغه د دهشتګرد د ملګرتیا دو حزب الدین په دا شان نه راغلی زه به خیر شه بیا هغه یوه خبره کوم چې دا ریاست په تر اخره وخته خپله کوشش کو چې میشتوس د خاورې د میشتوس د خوبره نه میشتوس په خوبره باندې دای په دم نیو سلطې د چې پارتین کې وخت څه ارادې وي خو یوه اراده دا ده چې دا د افغانستان جنګ دی ختموي نه او دغه دپاره دای غواړي چې خپله ټوله علاقه شه په دمنۍ برقراره وساتي خو میش دا یوه خبره کوي چې دنه خو مې توقع شته نه خو دغه تړینونه دا وویني دا نن د یو کوم تړین ده دا به سبو د بل کوم تړین وي او انشاءالله دا ورځ لرې نه دو چې ټول پښتین قوم به د دپاره یو تړین کړي به ټول پښتین قوم د ده دپاره یوه فیصله کړي او به هغه نه بعده ورته وایي چې ای سروش هست دا کوي دا کته کړه په دا خوره باندې تا خپلې منصوبې سره ته ورسوه ملګري مشرونه زه بخښنه غواړم که څه داسې تېزه خبره شوې وي میش د کوم سره سان په سان ملوړي د کوم مشرون د میش ته امر کو میش په د هغه امر پابند وي چې څه قسم فیصله دی چې کومه فیصله کړې دو میش د هغه تابعي او پرتین چې وخت سبو وي بله ورځ وي چې کومه وخته پرې راځي داسې کینوس وي یا مخته د تاک د دی څه قسم فیصله وي میش د هغه فیصلې پابندي ډېره مهرباني شکریه